بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. لإمام نووي رحمه الله لدي مبارك كتاب وزاحت الله بتوفيق سروانه او پدی کې مونږه یوشتم نمبر حدیث ته رسیدلی یو. په آخرني درس کې یوشتم نمبر حدیث مونږ ویلی و چې سفیان بن عبدالله الثقفي رضی الله عنه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه تپوس وکړو یا غوښتنه وکړه چې د الله پیغمبره داسې خبر راته وښایه چې ستا نه بعد بیا د چا نه تپوس ونه کړم. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې ته وایه ما په الله باندې ایمان راوړی دی، ثم استقیم، بیا په دې خبره باندې مضبوط اوسه. د دې خبرې پوره وضاحت شو چې استقامت څه ته وایي او کوم اسباب دي چې د هغې دلاسه انسان په دین باندې کلک او مضبوط پاتې کیدی شي تر مرګه پورې. نن به انشاءالله د دویشتم نمبر حدیث نه شروع کوو. دا حدیثونه زه بربر دا خبره کومه چې امام نووي رحمه الله داسې حدیثونه را جمع کړي دي چې هغه بنیادي حدیثونه دي، یعنی په هغې کې غټې او پلنې پلنې مسلې راغلې دي. ودا حدیث ته عن ابي عبد الله جابر بن عبد الله الانصاري رضي الله عنهما. ابو عبد الله جابر بن عبد الله الانصاري وي ان رجلا سال رسول الله صلى الله عليه وسلم، یو کس ته پوس وکړو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه، ورته وی ارأیت اذا صليت المكتوبات، اے پیغمبره که زه د پرزي مونځونه وکړم، وصمت رمضان او د رمضان د میاشتې روجې ونیسم، واحللت الحلال او څه چې حلال دی هغه حلال وګڼم، وحرمت الحرام او سچ حرام دي اغا حرام وغنى موزانتي وساتم، ولم ازد على ذلك شيئا او بدي بان دي نور سزياتي عمل ونكم. صرف دقة سلور كاري دي فرزي منزكم رمضان روجي ونسم، حلال تا حلال ويم، حرام تا حرام ويم، او زانتي وساتم. أأدخل الجنة؟ زبا جنت تنن وزن بدي كارون سر. پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نعم. ده حدیث من مسلم را وڑے لویچی ومعنى حرمت الحرام معنى دی در چی حرام بحرام وگنم، یعنی اجتنبتو زن بتی ساتم، او احللت الحلال معنى دا حلال بحلال گنم، یعنی چی کومه ندب میاقیدی چی دا کار حلال دے او جائز دے. دایو دا فائدون ادک حدیث تھی. و دینا مخی چی منگ دا حدیث وزاحت شروع کو دا دی پشن چی نور کم حدیثون را گلی داگی بیان شروع کو داگی نمخ کی دا ابو عبداللہ جابر بن عبداللہ سوکو دا مشہور صحابی دیتا صبح وقت پوخ نموری. جابر بن عبداللہ ابن عمر ابن حرام الانصاری رضی اللہ عنہما عنهما بدي ويزكي بلاريم صحابي دي جابرم صحابي دي بلاريم صحابي دي عبد الله رضي الله عنه. ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم آغا صحابي چه داغنه بشمار حدیثون را نقل کرده دي. اي صحابة کرامو طول الدين را نقل کرده و چالک چا دیر بے داگی ڈیری ہو جیری چی ہولی چا لگو چا ڈیر یو وجہ دادا چی طور دا پیغمبر سریوشن وہ خونے تیر کرے. باز دیسی لکو سا ابو حریرہ رضی اللہ عنہ اگر بس پروت مسیح نبوئی کی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم آگا ملگرے چی زیب زیب ہو سرو، یا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ
صاحب السواك والنعلين مسواك وبيزار والا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسواک او پیزار دا همیشه د سره چرته پیغمبر صلی الله علیه وسلم تو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مسواک به د سره پروت او دغه پیزار به بطرخ کینه ویلو هر ځکه به د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره د سی باز نور صحابه کرام هو د دې په مقابله کې هغه صحابه کرام چې هغه هغوی به وخت سوق به تجارت له ورکو دنیا به هم کوله ځکه چې دنیا نه بغیر ګزارنه کی او به پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره به وخت تیرو نو دوی د هغوی په مقابله کې چې ته وګورې نو دا کوم صحابه کرام چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره ډیر وخت ناست دوی ډیر څه اورېدلي دي نو ځکه دوی نه ډیر حدیثونه نقل دي یو وجه دا هم دی چې بس صحابه کرام به یېرېدل او د ډیر احتیاط ته لاسه به خبره نه بیانوله داسې نه وي موږ پکې خطا شو چرته نو ځکه ډېرو صحابه کرامو نه ده بیان کړي خبرې نه ده بیان کړي د دې یېرېدل اسه چې ته کمې زیاتې رانه ونه شي نو جابر رضی الله عنه په هغه صحابه کرامو کې دی چې د ډېر روایت را نقل کړي دي د پیغمبر سره وخت ډېر تېر کړی بل دا چې دی تنکې ځوان و بلکل تنکې ځوان او بار بار زه دا نصیحت کوم چې د دې امت ذمواري هغه د ځوانانو په اوږو پرته ده او زموږ سرمایه هغه ځوانان دي خو دا ځوانان نه دومره چې فیسبوک او یوټیوب او ټیک ټاک والے دي یا سحر نه د شپې پورې دنیا پسې منډي دوی به تاله د امت څه ذمواري ادا کړي چې دی د کور ذمواري پوره کړي شکر وباسي چې د کور ذمواري پوره کړي هم له شکر وباسه نر دی چې د کور ذمواري لا پوره کړه هغه ځوانان چې هغوی سره د امت غمي دغه ځوانان د دې امت سرمایه ده سرمایه او د دوی نه امید ساتلی کېږي مشران د پنځوسو نه اوړېدلي مرګ ته نږدې دي او بدن طاقت یې کمزوری شوی دی او بدن یې کمزوری شوی دی هډوکي کمزوري شوي د ځه نه دومره امید نه ساتلی کېږي ځوانانو نه امید ډېر ساتلی کېږي ځکه پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دې ځوانانو ته خاص خاص نصیحتونه کول وخت په وخت او صحابه کرام اکثر ځوانانو صحابه کرام اکثر ځوانانو کمال چې ته الله توفیق راکو او کېدی شي را روان د سیرت درس کې زه دې خبرې ته اشاره وکړم زه به تاسو ته یو څو صحابه کرام ذکر کوم یو څو صحابه کرام چې هغوی لوی تاریخ په دې امت کې پروت دی هغو د شل کالو نه کتی دي د هغوی عمرونه دا به ته زه ذکر کوم انشاءالله په روان سیرت درس کې که چېرته زما ذهن کې دا خبره وه هغه صحابه کرام چې د هغوی عمرونه د شلو کالو نه کم وو او یو لوی تاریخ قائم کړی دی هغه به ته زه ذکر کوم او که چېرته الله توفیق راکړو او بیا یو موقع راته ملو شو نو هغه علما به درته ذکر کړم چې کوم علما په امت کې ډېر مشهور دي او شهرت ورته ملو شوی دی او هغوی د څلوېښتو کالو نه عمر نه دی اوړېدلی د هغې نه مخکې مړه شوي دي څلوېښتو ته له عمر نه یې رسېدلی او په امت کې د لوی امامان جوړ شوي دي هغه به درته هم زه ذکر کړم خونه غستو د پاره چې تاسو ته خون والی عبرت دی والی دې د پاره نه چې سړی بیان یې کوم ګوتې خون والی مزه به ته والی موږ بیان یې کړو که دې مړ بدن کې چې ته سا راشي د دې دپاره وایو او که بیا چېرته الله موقع راکړه نو زه به درته هغه علما ذکر کوم چې د امت امامان ته جوړ شوي دي او د پنځوسو کالو د عمر نه بعد علم شروع کړی هغه به درته هم ذکر کوم حیران به شي پنځوسو کالو ته عمر رسېدلی علم یې نه دی کړی پنځوسو کالو نه بعد علم کړی او د امت امام ته جوړ شوی دی هغه به درته هم ذکر کوم نو جابر رضی الله عنه هغه
صحابه کرامو کې د ځوان دی بالکل نو ذهن تیز دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ډیر څه اورېدلي هغه به بیان کړي د دې پلار عبد الله بن عمرو بن حرام رضی الله عنه یو ناشنا صحابي خپل جابر رضی الله عنه دا قصه بیانوي وی کله چې د وحود غزا ته زما پلار روانو وی ما ته وی چې زویه زه خو روان یم دې غزا له خو ما ته داسې ښکاري چې اولني کوم کسان چې به شهیدان کېږي زه به هوکې یم نو دې خویندو به دې خیال ساتي د دې ټولې خویندې وي دې خویندو به دې خیال ساتي او په ما باندې قرضې دي هغه به بیا ورکړي قرضې ډېرې زیاتې وي زه چې بربر ځوانان ویم که دا ځوانان دي ګوره یعنې د دین ذمهواري خویندې ساتل د پلار قرضې ختمول او زمونږ هغه ته چې معمولي خبره کوي د دیندارې بس مزدوري نو اوس دته وګوره خویندې ورته پاتې دي ټولې د پلار قرضې ورته ټولې پاتې دي او د هغې سره سره د دین یو مشهور صحابي دا نه چې د هغوی خیټې نه وي ولې صحابه کرامو مزدوري نه کولې کولې تجارتونه یې هم کول غم خادیان یې هم کولې ودونه یې هم کول بچي یې مو شهوت یې مو د خیټې شهوت یې وو د عورت شهوت یې وو د هر څه باوجود د هغوی نه دومره لوی انسانان جوړ شوي وایي چې کله سحر شو د کافران او مسلمانان یو بل ته مخامخ شو نو زما پلار عمق قشانو شو په هغه اولنو کسانو کې شهید شو واپس چې روانو ډېر خفه و لازم به خفه و پلار ته په دې عمر کې لاړ چې بالکل تنکی ځوان دی نو د پلار غم یو طرف ته بل طرف ته د خویندو غم ټولې ته خویندې پاتې شوې بل طرف ته د قرضو غم چې دا خو پلار یو وصیت کړی نو په دې لاره کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ولیدو ډېر غمجن وې جابر وې خفه یې که څه ویو یا رسول الله پلار به زه خفه یم وایي ستا پلار خو ناشنا سړی و الله د هغه سره ډایرکټ خبرې کړي دي ستا پلار چې کله شهید شو الله ورسره ډایرکټ خبرې کړي دي او ورته وی چې څه ارمان دې دی څه وواړه وایي ستا پلار ورته وایي چې یاله دنیا ته مې واپس کړي چې بیا شهید شم او بیا راشي د شهادت هغه خون او مقام یې ولیدو الله ورته وایي نور څه وواړه هغه بیا دغه غوښتنه وکړه الله ورته وایي نور څه وواړه هغه بیا دغه غوښتنه وکړه الله ورته وایي دغه نشي کېدی زما دا فیصله ده چې یو پیر د دنیا نه لاړ شي نو بیا ورته واپس نه راځي دا خبره ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې دپاره وکړي چې د زړه خوشحاله شي چې ستا پلار هغه د جنت سیل کوي لګیا دی او الله ورسره خبرې وکړي ډایرکټ خبرې ښه ډایرکټ خبرې دا یاد ساتئ دا هغه صحابي دی عبد الله ابن عمرو بن حرام رضی الله عنه چې د ده سره الله ډایرکټ خبرې کړي دي ښه بیا د واده وکړو واده وکړو راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم پسې ودې ته م خیال کوئ زه ګوره د بعض نقطې به تاسو ته په مخه در یادومه داسې لکه تاسو له یو قسمه سکون در کومه وخت په وخت د بیا ځان له واده م وکړو او چې زمونږ هغه د واده په منډو کې شي نو هر څه دله شاته پرېږدا بس واده م پروت دی که نه واده م پروت دی د وحود غر په شا کول دي هغې دپاره دین او علم او دینداري او هر څه پاتې شو دې ځوان هلک واده م وکړو راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی یا رسول الله واده مې کړی خو داسې واده ونه کړو چې خلکو کې اعلان وشي ولې اوسې نو غریبي وه پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وایي هل تزوجت بکرا ام ثیبا پیغله جنۍ دې کړې ده که نه کونډه دې کړې ده
نانا يا رسول الله تزوجت ثيبة كندمي كريدة پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم هل لا تزوجت بكرا تلاعبها وتلاعبك پیغلی سره بدی واده کړه نو تابت خونه غستو تانه به خونه غستو زګی تزال زوان الک وی موت یا رسول الله توفی والدی او استشهد والدی زما پلار وی رسول الله سپته چی شهید شه ولي أخوات صغار أزما ولي ولي خوين دي باتشي فكرهت داشي زوانا بكم زي رابي داكي بيا فكرهت أن أتزوج مثلهن فلا تؤدبهن ولا تقوم عليهن نويما بكت الدوي أمزولي راولا نويما بكت بأدبني شو خويه کده دوی امزولی راولم بیا دوی تعدب نیشی خواه و دوی خیال نیشی ساتله فتزوجتو ثیبا لتقوم علیهن و تؤدبهن نو اما دقا کونده بدی راوسته چه دوی تربیتو موکی و دوی خیال بمساتی یه روایت که دیسی رازی فکرهتو ان اجمع الیهن جاریتا خرقا یا رسول اللہ دا خبر بھی نو خوخا چی دیس یو جنی راو لیم کموم راو آگه دا کور بکارونو منو پوی ولیکن امرأتا تمشوتهن و تقوم علیهن دیس خزمی راو استو مجی خیالی ساتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیا صبت دا خبر دی بیت اکڑا دا کار دی خمز دار کڑے دو جابر رضی اللہ عنہ او دجر زنان را اس تیر دوم رو خیار انسان دے دوم رو خیار دا زوان لک زنانی را اس تیر یو خدا سوچ دے چی دا خویندو با تربیت کی نو بلا خد دیندار را اس تیر چی اگی کی دینداری نو دے کور با مخیال کئی دے خویندو با خیال ساتی او دا اللہ نے چی ایری کار دار سے خیال کئی او دنن سبا زواناو تا جوه واده پا توپونو شی صرف واده پا کار دی ندا چی دیندار دا خوی سنگ دی کردار سنگ دی دالان یری کنه یری گی دالان چی یری کنه دالان چی یری نو خیانت برا سرمونه کی دالان چی یری گی دا بچو بدل خیال ساتی دالان چی یری گی دا مال بدل خیال ساتی اللہ نے چیری کی دے عزت بودھا لکھا ایسا جی اسری پدی پسی کردے چی زیاد ویختی او دیستر گی اشنی استر گی او بس او تک اسپینا دا بجتا کہ جانی زمان پکار او بید میاش دو آدنی چی یو ملی سی پسی او بل پسی سی تاویز نیشتی چی دا خز کانٹرول شی بید تاویزی رو پسی کردے دا ولنا مدیس زنان راولی چی آگا تا پوستی ولا کڑی اصل نسل دی ولا معلوم کڑی اگینا بات خانو قصہ بھی آو رہا پسی بخاری کی دا قصہ دا او ما پا باز درسنو کی خواد تفصیلا ذکر کڑی جابر رضی اللہ عنہ وی کل چی دا خندق غزاوة و پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خندق کنستو نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پخبر صحابہ کرام اسر لی گیا ایسی ناشنا انسان او دا جمعی موسمو دا مدینی جمع دیر سخت جمعی او دوی بگی کار کونو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بم لی گیا او چی بکم جی کبدی سے سخت کانے را گئے نو صحابہ کرام با پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تاوازو کو یہ رویت کی رازی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابہ کرام اسر با خوری موڑی روڑی پدی گیر کیم خوری پرچی نو جابر رضی اللہ عنہ چی وری دو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دی خیٹ پوری کانی تلے دی دلوگی نا صحابہ کرام یو یو ترالی آگت بو تلے دی کمی سوچت شو سجی کیاو یا بے گزار کاؤ سجی لیا یا سب
کانی رو چتو سو چوی کتو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخلیت خو کانی نو صبر تیو ناشو لار کور تا خزی تیوی حل عندکی شئی سر زرشتی فإني رأيت برسول الله صلى الله عليه وسلم خمصا شديدا پیغمبر صلى الله عليه وسلم پس سخت الوجه کی ولید ناغی سلک گونتا کی وڑا واقع استوی دا وڑی دی ووی چی ولنا بوهیمتون دا جن او دا بیزی و بچی ولان دا وڑی کی چی دقی کور کی ساتھ لیکی دیزو کوتا دا جن ہوئی بوہیمتن دا جن بی بس اسمی ملو علی علمی کو سخاوت دزل سخاوتی سخاوت دی نی دا دیرو سرشتی خوزل نیشتی مال دا دیرو سر دی خوزلی بغوٹو والا دی او بینک اکاونٹ والا اصل سخاوت آگا دے زڑی دو دے سر دک کسی دی کور کی بس ساروی راز سملو وطحنت الشعیر و خزی جلو وڑو آگئے گا لو بس وی چیز دے جابر ردین وی چیز دے ساروی نا پارگا کی دم یو آگئے دے وڑو نا پارگا شیو او بی آگا کٹوی تا وروا چولا گوا وی بابا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بسی ورہ لما وی چی روان شما وی اخذی راتوی وم نشرمے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تم وم نشرمے کارا خبر مکو غلی ہونتکو تو گوک کیوا غلی ہونتکو تو گوک کیوا چی تاسو راشی اوزان سرے کہ یو کس دو سو کراولی راش داغ خزری چی دے وادے کھڑی ہو گورا داشی درنہ خزی آوازہ کری دا ویزا ورلم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں گلی ہونتے کیوئی چی یا رسول اللہ دیسی بیزی اوڑی کے ہونتے کی بچے اوالا آغم علال کری دا لگ ہونتے کی اوڑو آغم آغی گلی فتعال انت و نفر امات بس تا سراشی سوک سانزان سرک وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی خواہ وی آوازیو کو یا اہل الخندق اے خندق والو ان جابر قد صنع سورا فحی هلا بکم وی جابر روٹی تا رکڑی دو فحی هلا بکم تاسو طولو تا ہر کلیو پا خیر وی رازی وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ما تاوی جلار شکورت و کٹوئی با نرہ کوزوئی دو ورن او دو ورون بلا دوڑی نجوڑوئی زدر زمانوئی نوی چیز کور ترہ رسیدن بس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم را روان طول خندق والا روان تی سمر صحابہ کرام جالتو اپا طول را روان تی وی کورتا ورننو تمو بس خزی تمہیں خبری اکڑیو آگئی ما تو اکڑیو جتا تمہویلو تا پیغمبر توی ما توی جی ما تو وکیوی ما تو غیلی انتا کیوی نو دا دوم را خلق داوست دا دوی بخل ندے دام سخاوت دی غم کیلی چی دی ملمنو اکرام نکی گی دوی خیال نساتلے کی دا خلق انتا کی خورات وی ماو تو ایچے بس اس خبری پرید قد فعلتو اللذی قلتی تا جی سویلو اقمی کڑی دیم دادا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کار دی آگے دیسی کڑی دی وی آگے را تو ایچے سے پیغمبر کڑی دی آگے بیا بخفل کار خب پوئی کی جی تاو تویلی دی بیا خسیدہ نور آگے پوئی کی بخفل کار چاہ خلکو تاواز کڑے وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چرا گے وی چرا کٹوئی رو او دا برکت دعای وقتا او ویو بل زنانم راولی چلی جابر دی کور والا سر دا دوڑی لگی زکی چی خلق دیر دی او وی دوڑی شوروش او وقت تقسیمی گی
تقسيمية أو تقسيمية ويزر كسان راغل وزما كورت زر كسان أوها تقسيمية أو دوري بخي فأقسم بالله جابر رضي الله عنه بعلام القسمي ويقول خوخ ولا سمى رجو طول وإن برمتنا لتغط كما هي وإن عجيننا ليخبز كما هو ويخلق لارو خما رشو أو زمن كتو يقشان دكا براتوا أو زمن قولا قشان براتوا بورا دا معجزة هو دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم خو قصه می دیده پار ذکر کرده جابر رضی اللہ عنہ محبت دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم سر نورم دیسی ناشنا قصه دا جابر شتی خوز تفصیل نظم دیر علم وقت دیر واغس خو دا اغا اوچت صحابی دی و مدینه کی وفات شوی دی او چی کل وفات که دنو چوران میں کال عمری سلور نوی و دا اغا عمر کی وفات شوی دی اللہ و لہو گد عمر ورکڑا او کم سڑی چی علمو کی او دا امت دا پارا یو قیمتی انسان تی جوڑ شی دده پا دیر عمر کی با دیر زیاد خیری او یو سڑے صرف ده خپل خیلت غمی او ده خیلت نگیر چا پیر تاوی گرا تاوی کده وقتی مر شی و کده لیت مر شی اس پرخ بکی نرائیسی کده پا سلویختو کی ولیدو او کده پا شپیتو او یا کی ولیدو وو نو اچھا وو نو خو چی دا جابر رضی اللہ عنہ پیشان انسانی یو عالمی دا امت مشری دے دیسی نرے چی نو یو بس ختم ورکشو دا دا پاتی کی دا پا دنیا کی دیر فائدہ بانی زکی چی دے یو سڑے پورزان لامتی زکی یو شاعر پا عربی کی دیسی ویلی یو زبا ترجمہ ہو کما وی مصیبت دا مصیبت ندے چستان مال زائشی و یا گڑ مڑشی و یا بیزم مڑشی مصیبت وی دا مصیبت تے چی دیسی سڑے مڑشی چی لاغ دا مرک سر طول امت مڑشی مصیبت تا مصیبت تے چی دیسی سڑے مڑشی چی لاغ دا مرک سر امت مڑکی گی لاغ دا امت لاغ دا مرک سر قوم مڑکی گی لاغ دا مرک سر یو خاندان پورا مڑکی گی دا مصیبت تے دا حدیث جابر رضی اللہ عنہ دیسی نورم دیر حدیث سنشتی چی دکشن تک بوسن دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نشیوی جی وز دیسی کی دی کسوی چی یا رسول اللہ ہاں کم کم کار بکو پرز موز بکو روجی بنیسم حلال تبا حلال بیم حرام تبا حرام بیم جنت تبا لارشم وی آو ابو ایوب انصاری رضی اللہ عنہ روایت تے صحیح بخاری کیشتی پس صحیح مسلم کیمشتی یو بندچی را گئے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخیل پا سفر کی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اوخ دا پڑے مونے ہو او درے دو او بدوان خو سادگان خلق ویا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نمی ولو آغاستو اخبرنی بما یقربنی من الجنہ دیس سرہ تو خیلی جنت تمنی جدیکی وما یباعدنی من النار اواغ سرہ تو خیلی جہنم نمی لریکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وطوی تعبود اللہ تعبود اللہ لا تشرک به شیئا دا اللہ بندگی کو شرک و سرمکو و تقیم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم سلور كاره وتوهو توحيد الله خالص بندگي منز كوا زكاة وركوا او خبل وليان ساتا ذرها پیغمبر وتوز دو خبره ده جي مغزو ده كارونا كوا تو جنت تزي يو رأيت كاره جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم وتو ده خبره وكرا بيو تو دع الناقة وز ده او خم پرده چه منگ روان شو گره پوره لاره وطنی ولیوه
ماته به عمل خیر چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی والذی نفسی بیده په ریات کې سره دام راځي چې وتصومو رمضان او د رمضان د میاشتې روجی به نیسي وی په هغه رب مې د قسم وي چې د چا په لاس کې زما سا ده لا ازید علی هذا د دې نه زه رب ربر هم نه زیاتوم دا څه چې تاویل هم دقه کوم زیاتوم هم نه چې روان شو پیغمبر صلی الله علیه وسلم من سره ان ينظر الى رجل من اهل الجنه فلينظر الى هذا کله چې دا خوښوي چې یو جنتي انسان وګوري دا جنتي انسان دی چې لاړ مطلب که دی په دې خبرو مضبوط دی دا جنتي دی یو حدیث کې راځي طلحه بن عبید الله رضی الله عنه روایت په صحیحینو کې دی هغې کې هم داري چې یو بنډه چې راغی پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله راننوتو دننه سائر الراس خړ پړ او ویښتې ګډوډ دي دا په دې شړو کې پراتی دا بدوان او دی دوړو والی او دی شګو او دا شګې په ویښتو کې پرتی او په بد حال وی دې راننوتو او ډایرک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خواله ورغی وی یسمع دوی صوته وی موږ د هغه د اواز داسې بنګار اورېدو لکه بنګ بنګ چې کېږي ولا نفقه ما یقول او چې دی وی څه په دې موږ پوه نه شو حتى دنا تر دې چې ښه را نږدې شو دا خبرې د لرې نه لږې شروع کړې او نه پوهېدو بیا ګوره لهجه کې هم فرق د اعراب چې بدواني او بنډچیانی او کوم چې خاریانی دوی په ژبو کې هم فرق وي لکه زموږ په علاقو کې هم دي شي په لغت کې په لهجه کې فرق وي په طریقه کې د خبرې په طریقه کې هم فرق وي وی هغه چې رانږدې شو د اسلام باره کې تپوس کوو چې به د اسلام مې پوه وکړه وی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وي چې پنځه منځونه دي په شپه ورځ کې وی د دین علاوه نور څه شته وی لا الا ان تطوع هکه ته نفلي کې سیده خو دا پنځه پرز دي وی بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی صیام رمضان رمضان د میاشتې روجې هم لازم دي وی دین علاوه نور څه شته وی نه نور څه خو نشته خو که ته چې ته د خپل طرف نه نفلي کې نو اوس بیا کولی شي بیا ورته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی وی زکات به م ورکې وی د دین علاوه نور څه شته وی نه که ته د خپل طرف نه ورکې نو ورکولی شي وی بیا روان شو وی چې والذی اکرمک په هغه الله مې د قسم وي چې تا له عزت درکړی لا اتطوع شیئا ولا انقص مما فرض الله علي شيئا نفلي عبادت بالكل نكو او دين مسكمينكم دق شان بكم سنجي تاويلي خدا خبر ماموري ما غني رتم هو لكن سړی وي چې باندې چې وي چې زګوره نفلي نکوم ته نفلي پرې دا ول دي فرضي غوکا ته په فرض عبادت کې څنګه لکه بس دوی کن چیر بانده چی ساده خبر اکڑا چیز با دی نزیاتو اوز که صحابه کرام پشا مومنان اوی چاو داده سوی اچی کم نور دی بیام خبر زیلی سی نو منگ بس اویو چیر بانده چی سنگ اوی چیز با زیاده نکو فرض عبادت علاو نور نکو بانده چی اوی چی دا کم فرضی عمل چی در تو خوب کنو پدی با دزار وجنو خب ریده مینه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کل دی روان شوی افلح ان صدق که دی رشتی بودی اخبار خبر که دی کامیاب تی یو روایت که رازی او دخیل الجنت ان صدق که دی رشتی نی دی جنت نویسته کی اللہ وی جنت تبوزی او دیسی دیر حدیثو نی دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دیسی تپوش شاید دی حدیث که دی جابر رضی اللہ عنہ پر روایت کم دقشان تپوش شاید خواه نو دی کس دوی یا رسول اللہ کس پرزی منزونه وکم پرزی منزونه سو دی پینزه دی گور دی که دلتا دا دلیل هم دی دا مخ که ما حدیث ذکر کو دا بانده چی چرا گلو چی پا بد حالو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پینزه منزونه شپا ورز کی دی پرس نو دینا دا فایدم روزی چی ویتر واجیب ندی ویتر منز واجیب ندی سنت موکده دی خواه
دوی می دوی وی که زر روجی نیسم در رمضان مطلب یعنی اگه واجب روجی نیسم او حلال تا حلال ویم او حرام تا حرام ویم دل توسی سوال زکاتی ایت کو ها ولی ایت نکو زکات ها نه حلال ته حلال ودي کې زکات سکی ځکه موږ وایو چې چېرته داسې کسان درس کی چې قطعي سوچ والی ښه واضح ده زکات ته پوهشي زکات خبره ځکه ونه کړه ځکه چې په ده زکات لازم نه دی غریب دی سوچ خبره غریب دی بس وی زبا منزونه کم زبا روجی نیسم در رمضان او زکاتی و نیو کن نیشتی بی زکات کن نساب و سر نیده پوره ده زکات یا که نساب و سر پوره ده خود کاری لانه ده تیر شو نو تا پوسی نکی حجی وی ویلی ویس ویبشی طاقتی نو ده حج طاقتی نو یا بل جواب دا سوال بده ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پاگا وقی کرده چی حج لفرز نده زکر ده حج تذکیره و نشو خوی حلال با حلال گنم حرام با حرام گنم دی دو خبرو که لگ پرخشتی یو شیح حلال ده او تی حلال گنی یعنی دا عقیده بساتی چی دا کارس ده حلال ده خو کولی لازیم دی ها؟ یقینی خبر ہے کہ مثال نا عبادتنا لہوا دیمانو خاصان مثالوں میں حلال شینے تو معلوم جیسے دگئی جواب دی یو شیح حلال دی اللہ صدق پر حلال کرے ہوئے ده خوراک شده وی لازم بخوری واجب دی خوراکی ها خود عقیده بساتی چی نشه سده حلال دی حرام تا با حرام وی عقیده بساتی و فرق پا دی و پا حلالو کی سده حرام نبزان لری ساتی سری پا عقیده نده چی سلوی زی حرام حرام گنم او برکی بین لگی خوی حرام خوی گنم او جی جی منتا پتر ہوئی شراب حرام دی اس کے نا مطلب دلتا دا دی چی حرام با حرام گنی او زنبتی لری ساتی صرف خبر دا دی نده چی زجی حلال حلال گنم او زن حرام حرام گنم نا در طول نا اہم خبر اعتقاد عقیده بساتی چی دا حلال دی و دا حرام دی دا عقیده با تا دا عمل طرف تراکه اگی عقیده با دیسه تراکه اگی عمل تا این دا شیست دا عقیده را چی دا حرام دی عمل تا با دیراکه اگی زن با تیلی ریساتی او حرام تا حلال ویل قصدن عمدن او حلال تا حرام ویل قصدن عمدن دا گور انسان دا اسلام نخارج کئی سچی اللہ حلال کری دا گا حلال دی او سچی اللہ حرام کردی دیا گا اسی دی حرام دی دی سڑے و دی سڑے ہوئی چی آدخل الجنہ جنت تبن نوزم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تی آو زیبا جنت مطلب چی چا پرزی منزولہ اکڑو او در رمضان روجی ونیوی او حلال حلال وگنل حرام حرام وگنل وزانی تلری وساتو دیو چر تجی دیو جنت تجی لدي اعمالو دلاسه دي سدير حديثون راغلي چې بای کې بعض اعمال ذکر شوی دی چې څوک دوګه به جنت ته ځي زه تاسو نن په یو بنیادی مسله باندې پوه کوم چې کوم ځکه دي حدیث راشي او زماره خبرې ته یادي نو پوهیږي به په لکه شو حدیث ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی من قال لا اله الا الله من قلبه دخل الجنه چا چې لا اله الا الله د زړه نه وی یعنی اخلاص وبکی توحید کلمه وی او اخلاص وبکی او عمل کو په توحید باندې د چرته ځي جنت دی نور عمال و سر ذکر دی نا
او زکه دي چا سره علم نه کنه سب ترجمه ګوري صرف ترجمو کتابونه ګوري هغه ته په دې قسمه حدیثونه کې ډېر اشکالات پیدا کیږي چې څنګه یو عمل دلاسه سره جنت تلا ها صحیحینو کې ډېر ناشنا حدیث ته خوندور ابو ذر غفاری وی وی زه ورځ د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا درالم او سپینې کپړې چولی وی وګدو وی زه بیا لاړم تنګ مینکو ادب او احترام وی چې بیا لک سب بدرالم را پاسې دلیو وی ما توی چې ابو ذر ما من عبد قال لا اله الا الله هر بند چې لا اله الا الله وی ثم مات على ذلك وبيا بدي بني مرشو إلا دخل الجنة ده بجنة تجي أبو زر ما وتجي وإن زنا وإن سرق قد أسري زناك وغلاك بيومجي وما تيجي وإن زنا وإن سرق كزناك لي غلاك لي بيومجي جنة وما وتجي رسول الله وإن زنا وإن سرق یعنی که زنا وکړي او غلا یې کړي بیا هم ځي وی ما ته وی وإن زنا وإن سرق وی ما ورته درېیم پیر بیا ووایي چې یا رسول الله وإن زنا وإن سرق که زنا وکړي او غلا یې کړي بیا هم ځي وی ما ته وی وإن زنا وإن سرق على رغم أنف أبي ذر ابو ذر که دا پوزه په خاورو کې ککړه کی کنه بیا هم دې جنت ته ځي خبره ور ختمه کړه کې درېیم پیر دا که دا تپوس کې وإن زنا وإن سرق وإن زنا وإن سرق که دا پوزه په دې خاورو کې هم راکاږي ځي به د غوسې نه ځي به نو ابو ذر غفاري چې به کله دا حدیث بیانو نو بیا به په آخره کې به خپله ووایي وإن رغم أنف أبي ذر ابو ذر که غواړي او که نه غواړي جنت ته به ځي اوس وګوره دې حدیث کې وایي کلمه ووایي جنت ته به ځي دی چا سره علم نه وي ابو زور شو سره به نه وي کلمې وایي او ټول به چېرته ځي جنت ته به ځي ها یو حدیث کې داسې راځي فإن الله قد حرم على النار من قال لا إله إلا الله هغه سړی الله په جهنم باندې حرام کړی چې څوک لا اله الا الله وایي یبتغي بذلك وجه الله دا پکې شرط دی خالص د الله لپاره توحید ومني دی به جنت ته ځي او حدیث ابو هریره ما یو درس کې بیان کړی و درس دوه کې په صحیح مسلم کې شتي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د ابو هریره رضی الله عنه ورک شو هغه چې ګرځېدونه پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو باغ کې ناست دې پسې ور ووړې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی وی ابو هریره لاړ شه فمن لقیت من وراء هذا الحائط يشهد ان لا اله الا الله مستيقنا بها قلبه د دې دیوال نه اخوا د دې باغ نه اخوا چې څوک د تم ملاویږي او دې ګواهي ورکوي چې الله د بندګۍ حقدار دی د زړه نه فبشره بالجنة دي جنة زهر ولا ورقوة اچھا ابو حرير واؤڑی دو عمر بن خطاب مخیل را ها پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ولا پیزار امور کرو وی زمان ها پیزار وزر ویس وری یقینی خبر اچھا دقیت تو عمر بن خطاب تو اگر تو خبر ناشناخ کارشو فدی سینکی ولا دوم رو پزور و گزار و گجر ولید لیکن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو یا رسول اللہ عمر دا کارو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو عمر وی تاسو تو یا رسول اللہ ما تو یلی نو یک دا زیر دی خلق دور کی خلق ډډه لګی خلق به ډډه لګی چې وی مخ ټول دا گوی ورکو چې الله دا بندګی حقدار دی اوس دا قسمه حدیثونه ډیر راځي د انسان مخیت دی باندې د پوه کېدو دپاره اوس څو خبرې یادې کړه اولنی خبره کم حدیث کی چیم داراشی چی دا کار چی چوکو دے با جنت تزی دا دین صرف مراد دغه عمل نی دا دیس رب نور اعمال یو زیکے دا دیس رب نور اعمال یو زیکے زبی لخکول مثال در کم خوبی پوش
من صلى البردين دخل الجنة. بصي بخاري سي مسلم كده حديث چی سوک ده سحر موز که و ده مازیگر ده بچر تزی جنت ندور دری بریدی نه تاسو وزاحت شروع که جولی دو زکر کردی نه تاسو گوره ده دقا وزاحت شروع که جولی دو منزنه ویلی زد تاسو بسپو و کول وانا مطاو شرط لاره دی حدیث کی داری جی چاہ دا دو منزنو کلو جنت تجی بس پری دو منزنو سلائی جنت تجی شکیانی تا سو پا دی دو منزنو جی جنت تجی خو مزید شوی دا دری منزنو نور سلائی شتی کی نشتی شتی دلتا خاص فضیلتو دا دی دو منزنو زکی ذکر کو مطلب دانشو جی نور عمال پریدا کل چیم دیسی حدیث تی مخیل را گئے چی سوک دا کارو کی دے با جنت تزی نو دیس را نور اعمالو می اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی سوک کلمہ وی دے زران دے با جنت تزی بس چی سڑے دا وی چی اللہ دا بندگی حق دار دے خدا اللہ با منی اللہ جی رسن من اکڑا گئی نو من اکی گئی عبادات بکی ندی سر نور عمالون دی لا الہ الا اللہ اشتی خود لا الہ الا اللہ دیو چابی دا جنت او دا دید پارا دا چہر چابی دا پارا غاخونی او دا غاخون اعمال دی نو دانے جی بستے ہو حدیث تلے مخی در آگئے ہو ترجمہ دیو اسم خوش آلے او جی بس سحر موز کوا او دا مازگر او تا جنت کی او کسوک ردو کنو سور بشی و شن بشی وی حدیث نمانی دادا کافر زوی وی حدیث کی دیجی چا دا دو منزون اکول دا وجانت تجی نو دی خدا مطلب دا شجرا نور عمال پرید کل چم دیسی حدیث مخیل راگی چی دا کار سوکی وجانت تجی یوازی دین مراد دانی چی سب دا کار کوا دی حدیث کی دی کار شان بیان شو عجر بیان شو مقام بیان شو و دی مطلب خدا نی چی نور کارونا پرید تب زمان پا دی خبر پوئی کہ ذات سلی گیم نو تفصیل کو بورا سلی پی دلتا بلا فائدہ ہے دکی کل چیم حدیثونو کی دیس ریشی چی دا سڑے با جنت تزی نو جنت تننواتا پا دو قسمی جنت تننواتا پا سو قسمی دی پا دو اولی او معالی اولی معنی ہے چیزا سڑے با پاگا ولنو کسانو کی جنت تا بنا نوزی او معالی معنی دادا چی اخیرنے انجامی داری جنت تا بنا نوزی نو کل چی محدیثونو کی دیسی رایشی چی سوک دا عملو کی دے با جنت تا نوزی نو داریک بولا دا ٹاپن را چی دے با داریک جنت تا نوزی کی دیشی مطلب داری دلت دائی چی دے با جنت تا نوزی کہ عذاب و تمیلاوم شو خوبیاوم چرت زی بیا بم جنت تزی دائی مطلبی دیتا معالی ہوئی یعنی آخرین انجام بے جنت تننواتی دا کمی فائدی جیتا اسے ذکر کوم دا بتا اسے کچر تا دا علم شرم شوقی و دا کتابونو مطالعہ کوئی دا بتا دیر مسئلہ بتا دیر آسانش جنت تننواتو دا مطلب نیرے جدا سڑے باللہ زم پاولنی کسانو کی جنت تننوزی اللہ دا کچھرتے ہو حدیث کی راگلی وہ سریع قید لگے دلے چی دے و باولنو کسانو کی جاو جدا خبر خونور چی عام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی سوک دا کر کے دے با جنت تننوزی نو یقینی دا خبر بنے کے چی دے با باولنو کسانو کی ننوزی اسی وہ موحد دے مرشوے دے موحد بچر تزی موحد با جنت تزی کنا بجی سمت کبھی جنت تبجی یہ زمانہ با دیس رئی جلے با جنت تیسی کی دیشی پاولنو کسانو کی لڑش چی کوتاہیانی تینیشی و نور عمال برابری او کی دیشی عذاب و تنبیلوش و سوخ بعد ورنوزی خو جنت تبزی خواہ بلا فائدہ ہے دکا بعضو حدیثونو کی دیس رئی چی پلانے سڑے او پلانے عمل والا با جنت تننن نوزی
لکه حدیث کې راځي چې قطات چغل خور انسان به جنت ته نه ځي. د دې څه مطلب شو؟ اوله کې به نه ځي همیشه لپاره، خو دی جهنمي نه دی، کافر خو نه دی. یا حدیث کې راځي چې د چا په زړه کې ذره برابر تکبوري دی به جنت ته نه ځي. یو وخت به ځي خو په اولنو کې نه ځي، په اولنو کسانو کې دی جنت ته نه ننوځي. نو دا قانون یاد کوي، دا قاعده یاد کوي چې کلم دې سي حدیثونه راشي چې پلاني عمل باندې سړی جنت ته ننوځي، د دې سره به نور حدیثونه هم راجمع کوي، نور عمل به ورسره هم بیانوي. ښه، دې سړي څو کارونه ذکر کړو؟ څلور. بس نور ته ضرورت نشته، نور به ورسره کوي، نور حدیثونو ته به ګوره، به ورسره راجمع کوي. دلته د شریف ته پوسو کو چې یا رسول الله، که دا کارونه زه کوم جنت ته به ځم که نه؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي بس. بعضو علماو ډېر ښکلی جواب کړی دی، وایي د ده په دې څلورو کارونو کې هر څه رالو. په دې کې هر قسمه عبادت راغی. څنګه؟ که چا ماله د دې جواب راکړو، منم یې چې ځوان دی او د ځوان زوی دی، څنګه بګې راغی؟ هر قسمه عبادت ځای یم، ته خو صرف یو قسم مونځ یاد دی. نه نه، کوشش دې ښه وکړو. څنګه ټول عبادت؟ زه پوه نه شوم په دې خبره. دا سړی وایي چې اے د الله پیغمبر، که زه مونځ وکم پرزي او رمضان روجې ونیسم، حلال ته حلال ویم، حرام ته حرام ویم، بس. او ایس پیم نزیاتو زیر تصابی تولی شم دا اللہ بتوفیق سره چی پا دی سلورو خبرو کی دا دین چی سمرا عبادت تیغ طول بگیرانو کم چی ضروری دی. او مانا تدوی کن چی رسو بیان کنو منمی چی زوان دی او دا زوان زوی دی. غلط جواب ولم نشتی، صرف کوشش ہوگی. سنگا بارک اللہ فیک، تب بالکل جواب تنیجلی شوئے، اللہ دستا جون کی برکت وچ، اللہ دی مزید توفیق در کی. څنګه په دې کې ټول هر څه رالو؟ دا سړی پیغمبر ته وایي چې زه به حرام حرام ګڼم او ځان به ترې لرې ساتم. صحیح شو؟ کوم عبادت چې په موږ باندې لازم دی د هغې پرېښودې څه دي؟ حرام دي. نو ده وایي زه به حرام حرام ګڼم او ځان به ترې لرې ساتم، نو ټول لازمي عبادت به ګرالو که رانلو؟ ټول به ګرالو. الله تعالی ښه مزید پوهه درکړي او ډېر ښکلی جواب، ډېر ښه کوشش، بالکل جواب یې ښه صحیح دی، خو تعبیر لږ تی کمزوری شو. نور هم دقه جواب یې دی چې یا رسول الله، حرام ته به حرام ویم او ځان به ترې لرې ساتم، نو خو په دې کار څه دې نه رالو که؟ ښه، دلته بله فایده، کومو حدیثونو کې چې دا خبره راځي چې چا لا اله الا الله وي دی به جنت ته ځي، نو د هغې سره دا شرط لازم دی. اخلاص به پکې، لکه اوس د مشرکان قبر پرس پیر پرس ټول د کلمه وي که نه وي، اخلاص پکې شتي؟ نشتي. حدیث کې راځي خالصا من نفسه، یو روایت کې راځي صدقا من قلبه، یو روایت کې راځي غیر شاک، درې
الفاظ درې قسمه ګوره. دا کلمه دې چا ووي چې شکې پکې نه وي، د زړه نه ووي، نفس په یقین کوي چې دا خبرې ورسره وي، نو اله دا کلمه ګوره فایده ورکوي. د دې نه بغیر فایده نه ورکوي ګوره. او چې د زړه نه ووي نو بیا د دې کلمې شروط دي، شروط وایي کې د اعمالو دننه راځي. کلمه ووایه لا اله الا الله او خپب خپب باندې واچوه سم خیال دی. کلمه ما جنت ته رسي نه. او دې کې شک نشتی چې کله کلمه لا اله الا الله د زړه نه ووایه که د زړه نه، نو دې کې دومره زور پروت دی په دې توحید کې او په دې کلمه کې دومره تیز رڼا ده چې ستا چې څومره ګناهونه دي هغه به زړه ټول وسېزي د الله په توفیق سره. روایت ته امام احمد امام ترمیزي راوړی، عبد الله بن عمرو بن العاص رضی الله عنهما روایت ته، ډېر د خوشحالۍ حدیث دی د موحدینو لپاره. پیغمبر صلی الله علیه وسلم وی ان الله سیخلص رجلا من امتی على رؤوس الخلائق یوم القیامه. الله به د قیامت په ورځ د دې امت نه یو کس راوباسي د ټولو خلکو په مخ کې. فینشر علیه 99 سجلا، یو کم سل رجسټری به الله راوباسي. کل سجل مثل مد البصر، او هر یو رجسټر دومره اوږد دی د کوم ځای پورې چې نظر ځي د هغه ځای پورې اوږد دی. الله به ورته وي اتنکر من هذا شیئا، د څه نه انکار کوي چې دا ګناه ما نه ده کړې. اظلمک کتبتی الحافظون، زما دې ملائکو په تاسو ظلم خو نه دی کړی که نه؟ دی به ورته وي لا یا ربي، هیڅ ظلم نه دی کړی او نه زه منکرېږم، منه به داسې چیز دې اقرار کو. الله ورته وي افلک عذر، سوزر د سرشتي چې بیان کی ځکه چې یو کم سل رجسټر ستا د ګناهونو نه ډک دی، او یو رجسټر د ځمکې د نظر د اندازه باندې کوم ځای باندې چې ختمیږي دومره هغه اوږد دی. سوزر شتي لا یا ربي، نه نشتي، ای سوزر نشتي. وی دی به دا سوچو که چی زنن لارم تباشو، عذر نیشتی، گناهون دا که دی بخامختی او اللہ ظلم نده کرده. ما اللہ بوی وی صبر ودرگا، ستا زمان سر یو نیکی باتی ده. ما اللہ بو توی وی چی کلو تا اللہ دا وی دی بو چی اللہ زمان سنی کی زو دا که یو کم سل رجسٹری تو بدیان نڑکی. اللہ و تینانا ان لکا عندنا حسنا، ستایو نیکی منگ سرشتی او منگو ریچا سر ظلم نکو. فیخرجو بطاقه، یو کارڈ برا ویستیش، اگر کارڈ کی بای اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبده و رسول، دا کلمہ بکی یعنی اسرائی موحد دے توحید پسور کی جون تیر کرے، صرف دویل نری عقیدتن خم واحد سڑے. اللہ با توی لارش دقا تلی تو مقام خود رئی گا، دے با تو لاری گوری با فتوضع السجلات فی کف والبطاق فی کف، دیو چابڑی کی با دیو کم سل رجسٹری او دی بل کی با دیو کارڈوا چولیش. فطاشت السجلات وثقلت البطاقة، ناغا رجسٹری چی کمی داغا برا لاریش او کارڈ با کتب پاتی شی، اللہ و ملائکو توی زمان بند جنت تبوزی. توحید دلہ سیبا اور دی دا مطلب ندی، ما دا خبر دی پورو کرا چی دا قسم حدیثون واری و بس ما جی کلمہ پا خلوی لیا، دی طول حدیثون سر دا شرط تی دا قسم حدیثون سر چی دی کلمی پا سوری کی جون تیر کردی او دے دزرے دے کمی نویلی او پا دی کی مخلصی علی ولی دا کلمہ فائدہ ورکی. دا دین راو چی کم اعمال رائشی چی سوک دا کارو کی اغب جنت تیزی، دا گی سر با نور اعمالوں بے اوزے کے نور حدیثوں بم را جمع کے سب دانے چی دا گیو عمل کو جنت تبی ننوزی، او ما بتا اس تے مثالوں ہیں
ذکر کړو. په دې باندې به اکتفا وکړو ان شاء الله. پر روان درس کې به د درشتم نمبر حدیث نه شروع کړو. الله سبحانه وتعالى دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.